د پنیرو کلچه. یو پوشکي تللی و عسکري ته، د مور وطن سربازي او لشکري ته. د جنگ جدال په اړو دوړ کې ټپي سو، لاندې ایا دې وي زخمي ناڅاپي سو. د ترخید وروسته راغی کور ته، اړتیا یې وه استراحت او ټپ ټکور ته. مور یې دوستان خبر کړه د واده ټنګ ټکور ته. هغه نسوای کولی ټوله کیسه وکړي مور ته. هلک په کس ځان دې خوا اخوا خوځوه، مګر مور یې د انکار کله د خوار اروا خوښوه. اخر یې ورته یوه ښکلې جنۍ وغوښتله، د هغه کار و چې په ژوند د هلک انۍ غوښتله. هلک پیدا کړ د ماشوم د شیدو چوشک، تر هغه یې کاروي چې وسو په هغه بدو شک. اخر وتښتېد هندوستان ته له دې غمه، هلته حیران و لکه شیطان خپل له دې چمه. نه میاشتې وروسته یو چا ووایه په نښتر، ول مېرمن دې په زیږنتون کې پرته ده پر بستر. هغه ډېر شکي سو لکه متیازن په ځای نه ټینګېده، د هغې په دې ناروایي لکه د ډزن وینه وخوټېده. د بازار یې رانیوله یو تیره جوهري چاړه، چې وکړي په هغه د مور او د مار بچړي چاره. سره له خنجره په ځغاسته روغتون ته ورغی، د زوی او مور ځای ناستې زیږنتون ته ورغی. خنجر یې ونیوی په لاس کې هغه خونکار، چې له ارمونې په لیدو خلاص کړي د هغه کار. په زانګو کې پروت و یوه سپینه کلچه پنیر، په لیدو یې سو یو کاسه خوشحاله یو چمچه زهیر. په خنجر یې یوه ټوټه پرې په سر زوري کړه، ښه په ځیر وکتل هغه یې ایرې بیرې کړه. چې خوند ولید لږ شو اریان دریان او شکي، شیدې خو خوږې وې دا ولې دي ګریان او نمکي. چاړه یې په غاړه کېښوده په شک د نازي، ویل ووایه دا بل چا سره دې ام کړې چوشک بازي. په دې وخت کې راغله د هغې ټول خپلوان، هلک یې ګورۍ مرۍ ونیوی له ګرېوان. ول دا موږ خپور کړي وو تا ته د لنګون جال، پوه یو ستا د چوشک بازي په بدشګون چال. هلک ویل زه اوس روغ ټکړه او رمټ یم، شته مې ډېر پیدا کړي اوس موړ او چخمټ یم. خپلوال یې په هغه کله کاوه بیا دوباره اعتبار، چې هغه یې روغ باله خو هغه بیکاره بیمار. له طلاقه وروسته له شرمه واوښت پاکستان ته، چا نه پرېښود راسي بیرته دا علامه افغانستان ته. موږ ته د خپلو بزرګانو او کلانترانو د راپېښه، هر یو یې د بدکارو وروسته کوي له وطن تېښته. چې کله وویني د خپل شیدو د چوشک پنیر، خوند یې ګوري ځان ډاډه کوي چې دی لا شک پنیر. خپل غر ګناه ډبره بولي د بل ډبره ګناه د امالیا غر، هر یو د بل زرګ خطا ویني نه ویني خپل اولیا غر.